سبت سبد خبی تو بهلد شرابو چی شراب درتا پراتی چی بڈا شخل کڑ شپا بیا تو بتو بدسکے اغخد بدو بدوی دنا کام چی تسکے نوی ملالاس دا ٹکڑوش کورتا ویرندان تخرخ غریب سوکری جماعت کی نما شکشتن شرائی دا چی باغ دا گل ڈکوی مستان غندی ما خاموی دا چی سریز ترگی ساقی دی بسر لاس نیبل جاموی دا چی تا ترنی سترگی غل اوائی سلام پا مکیز دی زڑکی بدکڑی او دا مستی دو زختمام او ای راش راش زمایا رای وقت لخبر دیری او بیا دی روشن دا اگونا بس تیلی چکلی چا پیری خلد خلی تکڑی در پورتا شند سری تو دی بے ہوشو لکا بلڈی ورپی دزوانے مستے تجوشا سین دروڑی سینیلا د بخمل حسر خمن د ارمان او من ڈکے د نرگ سنان یاس بنا او ستا وجود یو سمندر شی د طاقت او د سرور زړه